سبق نمبر 17 اخفاء د اخفاء تفصیل سره روان دي هدایت نمبر 1 جس نون پر جزم ہو اسی نون ساکن کہتے ہیں گور پکم نون باندې دي چې جزمی جزم موږ ته پښتو کې غړوندې وایو لکه دا ویل نو د پاسه دا غړوندې دې ته نون ساکن ویل کیږي خا قاعده نمبر 1 ګوره دا نون ساکن او تنوین چې دي 15 قاعدې دي دا به انشاءالله تفصیل سره بیانو دې لپاره تاسو دا قاعده یاد کړئ او تاسو ته صحیح یاد شي قاعده نمبر 1 دا قاعده نمبر 1 تاسو ته به منو شو زلي کوم ان شاء الله تعالی خو په دې قاعده کې دا قاعدې به ترتیب بلا ترتیب ذکر کړی دي قاعده نمبر 1 دا ده چې هر کله نون باندې شد راشي نون باندې شد راشي نو دغه نون کې به غونډه کیږي د یو لې مقدار نو دغه قاعده به موږ چې د اخفاء دا وایو ځکه چې په دې قاعده هغه د اظهار د هغه سبق نمبر 18 کې روانه ده قاعده نمبر 1 نون ساکن یا تنوین کې بعد نون ساکن سره تنوین سره وي نو تاسو ما مخ کې ویلو په سبق نمبر 8 کنو چې دو زورونه دو زیرونه دو بیشونه دې ته تنوین ویل کیږي دو زورونه دو زیرونه دو بیشونه دې سره تنوین ویل کیږي مخکې موږ سبق ویلو که تاسو ذهن کې سبق ته تاسو یاد کړئ صحیح هغه به وس تاسو تزرا واړو ما دا ویدلو دو پیش دې دو بیشونه ته او دغه رنګ دو زیرونه ته او دو زورونه ته دې ته تنوین ویل کیږي نو نون ساکن تاسو نون ساکن چې هغه نون چې په هغه باندې د پاسه جزم راشي غړوندې راشي هغه ته نون ساکن ویل کیږي او دو زیرونه دو زیرونه دو زورونه دو بیشونه هغه تنوین ویل کیږي د دې وروسته دا 15 حروف راشي ګوره تا ده سا ده جیم ده دال ده زال ده زا ده سین ده شین ده صاد ده ضاد ده طا ده ضا ده او فا ده او قاف ده او کاف ده مې څه کوی حرف آی ته وه غونه هوګه هر کچې نون ساکن او تنوین وروسته دا 15 حروف راشي ګوره اوس لاندې راشي اسی مثال په تور باندې ګوره نون ساکن ده کنه دین نون ساکن نه وروسته ګوره کاپ راغلی دی او کاپ برشتره کنه شتره په کاپ داره برشتره ویل نه نو هر کچې دغه نون ساکن او تنوین وروسته دا 15 حروف راشي نو په دې نون ساکن او تنوین کې به څه کیږي په دې کې به غونه کیږي اس غونه کو اخفا کې ته د غونه ته د غونه ته اخفا ویل کیږي غونه ناک می आवाज لې جانې کو کہتے ہیں غونه څه دوی غونه چې کم आवाज تا سپیګمو د لاړ شي نو دغه ته غونه ویل کیږي لکه ان الذين منکم من کان دا کم आवाज چې سپیګمو د لاړ شي دغه आवाज ته غونه ویل کیږي ها نس غونه کو ایک الف کی مقدار کے برابر ادا کیا جاتا ہے بل دا چغونه دا به د یو لې مقدار دا به دا کې یو لې مقدار څومره دی تاسو ته مې چې بند لاس کوله وهله کوله ولس هغه بندول لکه ان الذين په څومره ټیم کې ستاسو لاس کوله ویږي یا په څومره ټیم کې ستاسو لاس بنديږي نو دغه ټیم مقدار هم ته په دې کې غونډه کولای شي ها هدایت نمبر دور کوئی نون ساکن اور حروف اخفاء کو خواہ ایک کلمہ میں آئے یا دو کلموں میں آئے ہر صورت میں غنہ ہوگا بوگا دا نون ساکن تنوین کور دا اسی وی کلمہ کلا گلے گورا مین کوم یو کلمہ دا وس من کنا دا زان زان کلمہ دی کدا نون ساکن تنوین بیو کلمہ کرا شو کزان کلمہ کرا شی په هر حال کې وبدی کې غنہ اخفاء دا وبی کیږي ها قاعده نمبر دور کې وای چې میم ساکن کې بعد اگر با متحرک آ جائے تو وه اخفاء مع الغنہ کر کے پڑھیں گے وس بل قاعده دوی م قاعده دا چې هر کلمه میم ساکینی صحیح میم ساکینی لکه مثال په تور دلته راشي ګوره دا میم ساکین نه کنه او میم ساکین نه روسته سره شي بار شي با متحرکه چې هغه باندې زوري یا زیر یا پیشي نو په دغه میم ساکین کې به اخفا کیږي سره د غونډې نه لکه یا امرکم ب شونډې وبند کی आवाज اوس پنګ مت بوزي نو تاسو کم ځکه د قران تلاوت کوي سبق وای او هر کله میم ساکین راشي او د میم ساکین نه روستا باراشی کغه بابانی هر قسم حرکت کی کزوری کزید کی پیشی نو په دغه میم ساکن کی به اخفا کیږي سره د غونینه لکه یا امرکم بی شوند بندیکا اواز پک متبوزی دا قاعده نه مردو شو تو وه اخفا مال غونه کرکه پړنګ جیسے مالهم بی ګورا مالهم بی وغیرہ روستا غی مثالونه را روان دي لکه مالهم کی میم ساکن روسته چی بارا غله نو په دغه هم اخفا مال غونه کیږي خا وس راشی تاسو دی سبق دغه مشقله ها میم نون زیر می ګوره دا نون ساکن نه کنه نون ساکن روستا کاف راغله دی نو ګوره نون ساکن موږ قاعده ویلو کنه چې هر کنه نون ساکن روستا
پینزلس حروف نه هر پرش ملته به اخفا کیږي نو وس ګور میم سک نو سګر سګ برا کاپشته کنيشتره نو برا د ګور دره کاپشتره نو بلګه هم اخفا کیږي منکم منکم دیس ضرب بنوایت منکم من کان من قبل نا منکم لګودریګه یو ل مقدار اواز په مت ابوزي خا کابم پیش کوم منکم ميم نون زبر من كاف أليب زبر ك من ك نون زبرنا من كان من قرأ من كان ميم نون زير من قاب زبر قابو من قابو لام بيشلو من قابلو قرأ نون ساكن ده رست قاب رغلي قاب برشتا كنشتا لي قاب دارشتا ندیکم هم اخفا کیږي من قبل حمزه نون زیر ان تا صوت پیش توس ان توس لام زیر لی ان توس لی ح و فیش خو ان تصلحو ګوره ان کی اخفا شو ولی نون ساکن درست تا راغله او په ح کی او په ح کی چې دی او یو مدش زکه او ساکن مخ کی حابنی پیش تا غره دی په دې اخفا وکي او په دې کی مد وکي ان تصلحو ف زبر ف میم نون زبر من فمن تا الف زبر تا فمن تا با زبر با فمن تاب فمن تاب ګور نو ساکن رس تا غله نو تا برشته کړی شته غه تاشته دی فمن تاب خيان فيش ينفى وزبر فو ينفى ينفى نون ساكن رستا سرغل فارغل فبرشتا كريشتا فادرشتا بريقهم إخفاكيكي مالغونة ينفى همزة نون زبر أن زا زبر زا أن زا لام زبر لا أن زلا وقف كي انزل نون ساكن رستا زار غلا زبرشتا كنشتا زادرشتا خا واو لام زبر ول همزة نون زبر ان ول ان فا زبر فا ول ان فا نون ساكن رستا فارغ الله وفا برا اغدشتا حمز عين نون زير عين دال زير دي عين دي هاكري زير هي عين دي هي نو ساکن سره دال لغله دال داره برا شته دی بریګه هم اخفا مالغونه کیږي اواز پکې موته دا به بوتل پکار دی عنده او هی کی ولال زیر دی بریګه هم یو مقدار مت کول پکار دی عین نون زبر عن دال یا زیر دی عنده ور عن کی اخفا شو او دی کی یا مد شو ځکه یا ساکن رسته دال باندې زیر راغله نو پدې کی اخفا وکړه پدې کی مد وکړه عنده نون زیرنی عن دینی ها کڑی زیر هی عن دینی هی خا عن دینی هی پا هی کی هم ولال زیر دی پا دی که هم یولی مقدار مد کول پکار دی شو وقف که عن دینی تا نون زبر تن قاب زیرقی تن قی میم وفیش مو تنقيمو نون زبرنا تنقيمونا تن كي اخفا شو ولي نون ساكن رستا قاب راغلي قاب برا اغدي شتدي او مو كي واي مد شو زك تي واو ساكن مخ كي ميماني بيشتي بدي كي اخفا وكا بدي كي مد وكا تن تنقيمو نون زبرنا تنقيمونا يا نون فيش ين فازر في ينفي قافشق ينفق وقف كي ينفق هذا سبق ان شاء الله بوريزا كي قايدي لي جراندي او سبانا ان شاء الله بيا بل سبق مخويو واسبتا سبورت تاو تمتوجيش